أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن منگا پا ایم سوڑ کی ٹیبل آف کانٹینٹس کمانڈز کو ریفرنسز کی دائیو کمانڈ دے دیر کم ہوئی کی دا دا دے دا پارا اول منگا ڈاکومنٹیشنز کو دا دے ریکوائرمنٹ پورا کو دا کمانڈ دا کار کے چی ہر کل چی ہر قسم بکس منگا کلاو کو نو هغی په اولنی پیج د مو سره دا خی چې یاره دا ټاپک چې کوم دی نو په دې پیج باندې دی نو د دې لپاره چې کوم ریکوایرمنټ دی هغه برابرول غواړي فرض کړه زموږ سره یو ټاپک توی ناون ناون زموږ سره چې کوم دی نو په دې باندې ما لیکل شروع کړه اوس زه اوس ویمه چې یاره دل زه هیډنګ ورکوم درې دنه زه څه ته راغلم هوم ټیپ ته راغلم هوم ټیپ ته راغلم او په دې کې دا هیډنګ کمانډ ورکوم دا هیډنګ نو دا هیډنګ کمانډ د دې لپاره استعمالیږي چې اوس دا به زه سلیکټ کړم او هیډنګ ورکړم دا د دې سره ریلیټډ کمانډ دی فرض کا په دې باندې ما دوه درې پیجا لیکل وکړه مخکې به تاسو ته خولیو چې یاره مختلف پیجز باندې چې کوم دی مونږ لیکل وکړه بل پیج ته لاړم زه اوس دلته بل ټاپک زموږ سره راغی پروناون او پروناون له هم چې کوم دی مونږ هیډنګ ورکړو او د دې دنه چې کوم دنه مونږه هډینګ ټو دی لکه ورکو د دې نه بعد وززم مزید په دې باندې پرس کت بدرې پیجز لیکل مونږه نور وکړو لیکل ما اسی عارضی وکړه دلته وسو ګورئ مونږه راغلو پیج نمبر 6 ته سره ورسېدو په دې پرس کا ما بل یو ټاپک ورکو ورک ورک چې کوم دی دا هم به سلیکټ کو به او د دې دنه به هډینګ 1 ورکو دغه رنګ چې څومره مثلا تاسو بک سٹارټ کړی دی څومره پیجز تاسو لیکل غواړئ نو هر یو چې کوم ټاپک دی هغې له به هیډنګ ورکوئ فرض که بل ټاپک دی زموږ سره ایجکټیو دی له چې کوم دی نو فرض که هم ما دا سلیکټ کړو دا زموږ سره غالبا څلورم نمبر هیډنګ دی دې له مې ورکړو دا هم دوه درې پیج فرض که په دې باندې تا لیکل وکړه کنټرول انټر په مدد باندې مختلف پیجز ته زه شفټ کیږم مطلب پیج بریک کمانډ زه ورکوم اوس پرس کا دلتا ما یو بل ټاپک ورکو پریپوزیشن اوس دا پریپوزیشن چې کوم دی دل زه هیډنګ نه ورکوم ٹھیک ده او واپس زه ټاپ ته ځم بالکل د دې سکرولنګ په مدد باندې واپس زه ټاپ ته ځم نو چې کله زه ټاپ ته لاړ شم او دلته اوس زه هیډنګ کمانډ ورکوم په دې ځای کې دا واپس نارمل کوم دلته ما چې کرسر ودرولم دلته هیډنګ 1 سلیکټ کړم دا ماته نارمل پکار دی نو دا اوس دا غیر ریکوایرمنټ برابر شو او که تاسو ته یاد نو مونږ یو ټاپک لیچو کوم دینو هیډنګ ورنه کړو اوس چې کله مونږ ریفرنسز ته لاړ شو ټیبل آف کنټینټس کمانډ ته لاړ شو نو دا د هغې مختلف سټایل دي کوم یو سټایل ستا خوښي هغه ته اپلای کړي نو اوکې کمانډ شو ورکړو نو دا زموږ سره ټوټل هیډنګ راغله مطلب دا زموږ سره دا شو کوي چې یاره ناون زموږ سره په پیج 1 باندې دی پروناون په پیج نمبر 4 باندې دی او ورب چې کوم دی نو پیج نمبر 6 باندې دی او ایجکټیو چې کوم دی نو دا په پیج نمبر 9 باندې دی چې کوم یو ټاپک چې کوم وو پریپوزیشن دا په دې کې راغلی ځکه چې هغه له موږ هیډنګ نو ورکړی دلته زه سکرولینګ په مدد باندې راغلم هغه دغه ته دا وګوره پریپوزیشن آلریډي شته دی نو د دې پریپوزیشن داسې حیثیت دی لکه عام ټیکسټ دی له چې کوم دی نو ځکه چې کوم دی نو هیډنګ اپلای دلته ټیبل آف کنټینټس کې ځکه اپلای نه شو دا وګورئ آٹومیٹکلی چې کوم دی نو ټیبل آف کنٹینٹ زموږ سره جوړ شو غټه کردار ته کې چا دا ادا کو هوم ټیپ کې چې کوم دی نو دی هیډنګ کمانډ ورکو اوس فرض کا دا اوس واپس زه ڈیلیٹ کوم او دې کې یو بل کمانډ مونږه اپلای کوو چې هغه ته چې کوم دی نو مونږه هیډنګ 2 وایو دا فرض کا مونږه ټول ختم کوو اوس پرس کا پروناؤن ناؤن کی چکم دینو پرس کا یو ٹاپک پری کے راگے سشے ٹاپک راگے کاؤنٹنگ کاؤنٹیبل چکم دینو کاؤنٹیبل ناؤن پری کی مادار آپس تو دا پا ناؤن کی ہیڈنگ ٹو دے لفظ اور کو دا اس ماں سلیکٹ کو دا دمسرا دی کی دا سپلنگ لگ دا صحیح کم دا اوس ما سلیکټ کو کاؤنٹیبل ناؤن دلته ما دیلا هیډنګ 2 ورکو ځکه مې ورکو چې دا په کاؤنٹ کې په ناؤن کمانډ کې کوم دی نو دویم نمبر هیډنګ دی
वसो डेल्टा वापस टेबल ऑफ कंटेंट्स रेफरेंसेस और डेल्टा द कमांड वर्कोमा हेडिंग डा स्टाइल पजी की तासो को रही द काउंटेबल नाउन द लग दे फॉर आगल है टेप वर्क करा दे मतलब द पक्का नाउन की चुकुम देनु सब हेडिंग दे जका दरे द पारा मा हेडिंग टू वर्को नो द तुम सरा ननने कमांडो टेबल ऑफ कंटेंट्स नन द पारा दायो कमांड काफी दे लेंथ दे उतास कोशिश को इसे कम कमांड प्रैक्टिस को लैपटॉप तो उस तले गेदले और आ टाइम सर चुकुम देनु कमांड अप्लाई को कि प्रैक्टिस को नुस्तासु बल लर्निंग की नंद पारा दा काफी दी और इंशाल्लाह बल टॉपिक पर भी अबल और लखो इजाज़त पाड़ू फी अमान।